مزدوره نه ځان بولم ملایکه او نه حوره، زه بې وزله یم د بل کره مزدوره. هره شپه چې دلته تېره سي سهار سي، د دې کور ویده وګړي را بیدار سي. بیا نو خلاص له هره غمه وي دوی واړه، دغه کار یې وي تنها زما په غاړه. چې بستر د هر یوه پر خپل ځای سم کړم، په خپل لاس سره یې ښه پر خپل ځای سم کړم. داسې ګرځم ورو ورو خونه په خونه، سمومه پکې ټوله بسترونه. چې دا رنګ کړم بستر سم زه د هر کشر، بیا نو ولاړه سمه خونې ته د مشر. د دې کور د مشر ډېر ښکلی پالنګ دی، تر هر حد او حساب تیر ښکلی پالنګ دی. په لیدو د دې پالنګ سم زه ناشاده، سم د لاسه دا خبره سي رایاده. چې وخت څومره بدل کړی نن خپل رنګ دی، د لرګینه چې یې جوړ دغه پالنګ دی. د هغه ځنګل مالک زما نیکه و، لویه خدایه هغه وخت به څومره شو. نه ځان بولم ملایکه او نه حوره، زه بې وزله یم د بل کره مزدوره. هره شپه چې دلته تېره سي سهار سي، د دې کور ویده وګړي را بیدار سي. بیا نو خلاص له هره غمه وي دوی واړه، دغه کار یې وي تنها زما په غاړه. چې دا کور په سمه توګه را جارو کړم، هر دیوال یې د ښیښې په رنګه پو کړم. په لږ وخت کې یې هر فرش وي ما وینځلی، نه ویښته وي چرته پاته او نه خلی. صفا کړې مې وي خونه د هر کشر، بیا نو ولاړه سمه خونې ته د مشر. په دې خونه کې یې ډېره ښه غالۍ ده، تر هر حد او حساب تېره ښه غالۍ ده. په لیدو د دې غالۍ سم زه ناشاده، سم د لاسه دا خبره سي رایاده. چې دا ښکلې غالۍ نه ده ډېره نوې، له وړۍ نه چې یې دا ده جوړه سوې. د هغې رمې مالک زما نیکه و، لویه خدایه هغه وخت به څومره شو. نه ځان بولم ملایکه او نه حوره، زه بې وزله یم په دې کور کې مزدوره. په دې ځای کې که څوک لوی دی که کوچنی دی، په دې کور کې که څوک ښځه که سړی دی، زه یم اړه احترام به یې کومه، بله لار نسته سلام به یې کومه. چې سهار د دې کور مشر ځي بهر ته، غاړه هسکه کړي غرور یې راسي سر ته. هغه وخت نو زما حال بیا د کتو وي، داسې ښکاري لکه ساه مې په خطو وي. د لازمه چې بس غلی یم ولاړه، یو طرف ته ساه نیولې یم ولاړه. دغه هسې حال مې ډېره کړي ناشاده، سم د لاسه دا خبره سي رایاده. چې یو وخت دغه مشر یوه نیا وه، میره نه وه سکه مور یې د ابا وه. هغه هم نه ملایکه وه نه حوره، و په هغه ښایسته کور کې مزدوره. چې مالک یې زما خوار ستر نیکه و، لویه خدایه هغه وخت به څومره شو.